طالبان وروسته ملا محمد عمر څخه تکبیر دې ملا محمد رسول الله مشريدي طالبانو د دوی میډل اخواد قدرت نن دراده د هرات په غوړیان ولسوالۍ کې طالبانو د دېږي ډلي جنگي علي د دې د ولایت په شندن ولسوالۍ کې تیر اورز طالبانو تر من خپل منځي نېختی وشوي ملا محمد رسول په دوي غونډه کې بیا هم پر ملا اختر محمد منصور نیو کې کوي هرڅه خالق <applause> چې ولایت وسر مسئولین یا علماء ټول ټیم په څیر اورګي چې موږ په خبره او علماء چې په یې بیا نه اخستل او خپل ایمان خپل وجدان نه رساوی او ته بیا ته د دې داوی چې وژنو باندې انو معلوماتونه لا به رانی سره د لاسلرور په شان تورونه پر احمد منصور لګول کیږي د 12 ګیم دی 12 دراما د شهرنګانو پاکستانيانو امریکایانو شریکره ده د دغ مظلوم افغانانو د وجود لپاره او یو ځل بیا په نویدا سره د مولانا محمد عمر د مرموزی مډینی خبره کیږي امیرالمؤمنین تاته دفتر چې خلاصېږه ورسره د شيډیز تمozo په ټاپه تېر لا بلخه پیغام کیسه په کوټه کې د مل احمد محمود مزود ټپ کېدو یا وجل کېدو په اړه لیپټون چې خاورو سخبور شو د طالبانو د خپل منځي اختلافات او موضوع بل دولین کاسمومي په دغه پیغام کې هغه کس چې ځان ملا منصور مریفي کوي دیواز دی یو مشر طالب قومندانانو د نظر په نیو والی ټینګار کوي د امارت اصلي مجاهدینو کما باندې کې او د اروند کسانو امارت چمن صوبینبلل کیږي د دپما باندې تر اوسه فوري داسې اختلاف نشته چې ودی حتی رسیدلی وي چې د ملګر مابانسکی یو د بل په مرک په سیسي اختر محمد منصور طالبانو مشرۍ ته د رسیدو لپاره د نوموړي د هڅو په اړه پر هغه تورونه په کلک را دوی ریس پدمت مینووسي چې مر د قدرت په خاطر یا د خپل امارت په خاطر د چاسره چنګ نکوه اصلي مسیر او اصلي مركب چې هغه شریعتی اعظم الله را ده ورغه باندې بمجروانیږو خو د طالبان حکومت یو ډله پیوړې ده او په دغه خپل منځي سیالي کې به د کوم ډلې دی بر احتمال زیات وی او تروسم د طالبان او ډلې نه مانی چې د خپل منځي جګړه کړي البته د ملخ ترمد منصور هغه وایي چې هغه کسان چې ازبک د جنگګړي وو او د دایښت تا دا وې کوله د رؤي سره جګړه وشو اغم قوم د ماغمنت کې ورنغښتنه کړې و نو هغه کې خود هم دې ډلې قوت ترلودي او بل جګړه ختر وسه شوه نه د نوما مخکمو لوکل چي निजामي کسان والیان او ډېر خلک له چا سره یې اتمند باغوي ډېر قوت ولري تروسا د طالبانو دغه دو دوه ډلو په بیله بلیسمیک نه ختي کړی دی کارپان په دی باور دی د هر ورځ په تیرې دوسر د طالبانو خپل اخ منځي اختلافات زیاتی کی او دا څیخکاري چې دغه دوه ډلو ترماینس به نوري نه ختي هم وشي دغه طالبانو ترمنځ د خپل منځي اختلافات او پاړه باندې په پیښور پی کې چاپیدونکو روسپانې وحدت د یو شمېر دینی عالمانو فتوا خپر کړده په دغه فتوا کې دینی عالمانو ویل دي چې کله چې امیرالمؤمنین ملا محمد عمر ژوندې نيوي نو توکني شي کولای چې په شریعه لاس باندې یو پربل باندې د باغی تور و لګوي او همدارنګل طالبان څه خې غوښتي دي چې خپل منځي اختلافات نه لاس واخلي او د صلیبی غړګل په مقابل کې خپل جهاد تیدا مورکړي خدا چې د طالبانو خپل منځي اختلاف به چیرته ورسیږي او د افغانان د سولې پر پروسی باندې بای اغي ځتی وي په سني خپرونه کې ور باندې واست کو سلام وو وخت په خیر په دې خپرونه کې را سره ملمان دي ده افغانستان دے نجات یا د اخلاصون شورا غړی حاجی عبدالوود صدیقی د سیاسی چارو او فلق شغل اصف هاشنام دارنګ د سیاسی چارو کارپو انجینر متیوله خروټه ټول څړمشه بس بخير غړی زمونږ د خبراوني بلمل معلومات د مشران جرګې په خوانی سناتور محمد داوود اساس دی چې د شی چې راښو پخپرونه کې لمونږ سره یو ځای شي صدیقی صاحب که باسته سر پیل کړم سومر تاسو د طالبانو ترمنځ د اختلافات پیدا شي بي فکر کوي چې دا واقع جدي وي او نه پخلاک کيدون کوي <تضحك> الحمدلله والصلاه والسلام علی رسول الله تاسو ته تا حاضر مجلس تاولیدونکو ته سلامو نبی مرستاس <تضحك> <تضحك> اصل حقیقت دا شیدي چې لبد مرغبو يم چې دغه اختلافات د کومه باین کړل دا, دا وخت چې اختلافات شته خدا اختلاف فکر کم چې سطحي وي ډیر عميق نه وي او کله چې وي چې د عمق واجهه هم وي د بوتوس د ټول افغانونو دا وزي فاده او دغه هم ایو ایمانی دنده ده چې حقتا چې په حقایکو بنوي بعد باندې کوزه ک اکثریت کسان په دې عقیده دي چې کئ اوچاک اختلاف پیدا شي مقابل طرفي هغه اختلاف ډیر عميق کوي د رځوار وځي د خووا وجد دوه هم دغه فکر په دې کې اوس پیدا شوی دی چې په دې کې بعض داس کسر شته چې ناکس خلق دي او د دوی بابای کې د اختلاف جور کوي لکه د تاریخ صفوت چې و ګورو مخ کې د صحابه زمونه د 17 چې څوک اختلاف جور کوي کې نه خي یا د دو دوښمن کار دي د استخباراتو کار دي یا به بل خبري تاسو خپل په ویډیو کې ولیدل د طالبانو یو شمیر مشران او څه ویل اي دا اختلافات تاسو په نظر جورتی کنه درسته ده وی به وانه خو بیا هم هدف دا شیدي چې موږ تاسو د اختلافات باندې ونه کړو چې د اختلافات د رم باندې کې عشق پیدا شي ژور ځکه د ملت په توان دی دیموکو تاسو په توان دی د افغانانو په توان دی ډیر د کسان شته مو تاسو ته بخیر از وکړه چې هغه د اختلافات ډیر ځور کې حتی بعضی کسان چې هغه دولت ته منسوب ويانه مخکې موږ ورته حتی تاسو ته است دیونه هم دا مشای مو وغور بدل چې هو په دست یې چې د دې اختلافات دموګ د پاره ګټه ده په دغو اختلافات کې مخفل موافقت وینو دا خبره کاملا غلطه ده ځکه په وکلي کې په قوم کې په کورنۍ کې چې یو ځای وي د غوسه کته کې نه موافقه تراسه اګه دواشي یادري چې یو څلو شي د خپل مو باندې کې مخالفت کوي نو چې د مخالفي د مو موافقه دې سره دغه محالوي مشکله یعنی دوه خبرې کوي چې د احتساب تاسو چې یو اختلافه تاسو په نظر دومره جوړ نه دي او بلکې چې دا اختلافات دوی په منس کې جوړ شي سوله تر رسیدل یا خبرې کول سختي یا ګراني من نه کوم بیرته ګرځم په کله شمه شما به کوم باور لرئ میپذیرین که اختلافات میان طالبان آنقدر عمیق نباشه چیزی که صدیقی صاحب گفتن و گفتن اگر اختلافات عمیق شود یا عمیق باشد رسیدن به با پروسه صلح یا گفتگو کردن دشوار خواهد ساخت تشکر با درود به شما مهمانان حاضر در بحث و بینندگان عزیز است با وقت پدیده یا معزله به نام طالب را بیایم بررسی بکنیم به خصوص در 14 سال گذشته ما باور می است که طالبان از لحظه که به عنوان یک سامانه که آمده بود بر افغانستان تسلط یافته بودند و امارت ساخته بودند تشکیلات داشت سامانه داشت و به عنوان یک تنظیم میشد ازش حرف بزنیم بلی. از لحظه که سقوط کرده در افغانستان و پر... امو... جو سیاه و خفقانی که بر مردم افغانستان آورده بود از لحظه که دامنین این سیاهکاری و وحشت برچیده شد دیگه طالبها از همون لحظه متلاشی هست طالبها ها دیگه انسجام ندارن طالبها ها یک جریان شوریشی سرکوب شده شکست خورده هست به چند بحث طالب ها یک جریان شوریشی شکست خورده هست در باور مردم افغانستان در انتظار و چشمنداز انسان افغانستان به آینده و در مقیاس مناسبات برای رسیدن به فردای بهتر طالبها ها یک جریان شوریشی شکست خورده غیر قابل قبول و منسوخ شده است با توجه به حقانیت که مبارزه و مقاومت و شجاعت نیروهای دفاعی ما و حقانیت اینا تثبیت کرده من که آه. آه. طالبان از بین رفت دیگه اونا یک من میو م... ام اما یک سوال است تا زمان گفته می م... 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 شود که مرگ مولا محمد عمر افشا نشده بود طالبان انسجام داشتن اما یک ورق یا یک فرمان به با باور از اونا امیرالمومنینشان در تمام جای بالای هم طالبان یکسان تطبیق میشد و کل زیر بود یک اداره و یک بیرق کار میکرد یا می مولا یک یک روایت انتظایی روانی بود هم بر مردم افغانستان هم بر جنگجویان طالب چی در وقتی که حکومت میکرد چی حالا وقتی که عمر هم زنده بود کسی نمیدید عمر کی هست چه کار است کجا است عمر یک روایت پرداخته شده پاکستانی ها بودن و یک روایت پرداخته شده یک جریان سیاسی یا یک نگاه به در جنب جنجال هایی که در اون در افغانستان جریان داشت از همون از یک،, یک،, روایت پرداخته شده است بیایم مصداق ها رو بگیریم یکی مولا عمر دو سال پیش از دو سال به ای طرف دیگه زنده نیست و پاکستان را پنهان نگاه کرده ای برمیگرده به عدم صداقت پاکستان و به همو بازی پاکستان چون پاکستانی ها نمیخواست که وقتی یک روایت پرداخته شده که وجود فیزیکی ندارد و اون ظاهرا در محور یک اسم به نام ملا محمد عمر یک روایت کلان پرداخته بودن اگر امی وجود فیزیکی به نام ملا محمد عمر خبر مرگش افشا شوه اون روایت و اون عاطفه ای که پرورده،, پرورده بود و پرداخته بود دیگه نابود میشه از زمان زمانی که گفتگوهای صلح شروع شد و جرگه صلح بین افغانستان و پاکستان در افغانستان رقم خورد از 2006 تا امروز بیاییم اتفاق هایی که در زمینه صلح رخ داده تلاش هایی که از جانب افغانستان شده از جانب پاکستان شده تلاش های دو جانبه و چند جانبه بین افغانستان و پاکستان با جهان شده همزمان با روایت با یک مجموعه بده. مذاکرات صلح پیش می برده همزمان در پهلوهای دیگه جنگ جریان داشته بحث قطر به نتیجه نرسید به دلیل همی که طالب یک سامانه یک تشکیل و یک جریان نیسته که دیگه توان و ظرفیت برگشتن به مسئله سیاست افغانستان را داشته باشد طالب یک ابزار سیاسی هست یک کارد سیاسی هست که متاسفانه هم بازیگران سیاسی درون افغانستان با این کارت بازی میکنه در سیاست افغانستان و هم پاکستان متقابلا از بیرون در رقابت های منطقه‌ای و در سیاست منطقه با او بازی میکنه من این را شنیده بودم همیشه که شاید پاکستان استخبارات پاکستان از طالبان استفاده میکنه اما بازیگران سیاسی که در داخل حکومت افغانستان بازی میکنن کی هستند این بازیگران سیاسی همیشه مرکزشان و پایگاهشان ارگ ریاست جمهوری بوده در 14 سال گذشته چی در دوران آقای کرزی چه حالا در دوره حکومت وحدت ملی به چند دلیل از لحظه ای که در افغانستان بحث به نام روند صلح و گفتگوهای صلح و شورای عالی صلح فعال شده مردم افغانستان سنف دانشگاهی و تحصیل کرده افغانستان جامعه مدنی افغانستان جریان های سیاسی بیرون از ارگ در افغانستان به حافظه جمعی خود مراجعه بکنه کدام روند در هماهنگی با مردم بود پروسه صلح از اما اول نوع پرداختن به طالب روی کرد و طالب یک روی کرد شخصی تیمی برخواسته از ارگ و منحصر به ارگ هم در زمان آقای کرزی و هم امروز هست شما ببینید امروز یک،, یک, بیشتر از چهارده ماه از حکومت وحدت ملی میگذره شورای عالی صلح اگر واقعا ما میگیم طالب به بازی به نام طالب در درون حکومت به عنوان یک کارت نیت. بازی به است ارگ نشین ها شورای عالی صلح کجا هست یا مثلا در درون ساختار دولت بیاییم به همون میزان که قدرت و تسلط و نگاه به بحث قدرت در ارگ نشین ها یک بحث انحصاری و تمامیت خواهانه و تیمی سلیقه‌ای هست در بحث صلح عین مسئله است اگر اجازه بدید من مثال های عینی حالا این اختلافات میان طالبان اجازه بدید من یک مثال عینی بزنم همین بله ما به این دلیل میگم طالب در بعد داخلی یک کارت بازی است که یک جای یک نهاد بسیار عزتمند بر اساس رای مردم شکل میگیره به نام خانه ملت ما سوال ما تک تک نمایندگان مردم افغانستانی است که جایگاه پارلمان افغانستان به عنوان خانه مردم و ما مردم افغانستان در روند صلح و در گفتگوهای صلح کجاست در مقایسه با ارگ و شورای امنیت خب این بس جایگاه وزارت بس خارجه بلد. کجاست جایگاه وزارت داخله کجاست شوراهای ولو... وزارت احزا... خارجه فکر می نقش دارن گفتگوهایی که در مجلس با سیاسی افغانستان, افغانستان باید با این سوال پاسخ بده در افغانستان و بخش دوم که جایگاه احزاب سیاسی کجاست جایگاه جامعه مدنی کجاست چون روند گفتگوهای صلح یک روند انحصاری برخواسته از سلیقه و خواست تیمی هست به همین دلیل این یک کارت بازی سیاسی است که اهداف سیاسی دنبال میشه مصداق های اگه باز کنیم این رسوایی بیشتر میشه حالا اختلافات می میان طالبان چی فکر میکنید که شما به باور هستین که شاید پروسه صلح دشوار بسازه یا صلح بحث صلح دشواری هایش به طالب بر نمیگرده به ما بر در دولت افغانستان در مناسبات سیاسی افغانستان برمیگرده نه به طالب به خاطر طالب به عنوان طرف گفتگو کننده یک جریان شوریشی شکست خورده ی منفور و سوژه نفرت مردم افغانستان و سوژه نفرت جهانیان است طالب پدیده است که جنایت میکنه طالب یک پدیده است که 14 سال گذشته را یک بخش وسیع از جغرافی های افغانستان را در جنوب به جنوب شرق افغانستان از مکتب محروم کرد از معلم محروم کرد از شفاخانه محروم کرد از دکتر محروم کرد کودکانی که 14 سال پیش در جنوب متولد شدن امروز متاسفانه بیسوات سواد ماندن چنین جریان آیا در وجدان مردم افغانستان دیگه جایگاه داره تشکر آقای شنا ان شاء الله روی مسئله می, می طالب رو بزرگنمایی میکنه میگه اختل... مثلا جناب که در بحث هست با ما میگه که به میزانی که تفریقه بین طالب ها کلان شوه ما کلان وانمود بکنیم روند سول رو آسیب میزنه نه بابا دشمن مردم افغانستان هرچه متلاشی تر شود به آرزوی مردم افغانستان نزدیکتر است آنهایی که با ناستالوژی و عاطفه میآیه به مسئله طالب میپردازه و طالب رو بزرگ نمایی میکنه مثل چارده سال مثل سیزده سال حکومتداری آقای کرزی که آمد طالب ها رو بزرگ نمایی کرد طالب ها رو قباحت زدایی کرد در،, در, افکار عمومی یک روز برادر ناراضی گفت یک روز شوریشی گفت یک روز تندرو گفت یک روز میانه رو گفت اون قباهت و که اعمال طالب و تفکر طالب داشت او رو آقای کرزی برداشت دغه کیسه به اشاره وکړ ویل چې طالبان ترمنځ اختلافات په اندازې باندې نه لکه څنګه چې خودل کېږي او ویل چې بای ته څونشي جددوی ترمنځ اختلافات ډیر شي چې د ټولې پروسې ته صدمه ورشي لږو اخوانا خاغله آشناوي کوم وخت چې طالبان او امارات له باندې تله دوی نور یو تر هغه رډل ده او په افغانستان خلک او دنیا دوی ته د جنایتکارانو په سرګه ګوري او دوی سره رسول هم کومه نتیجې ته نه رسي او غټن لري زه لوی واخن کې خنای په نوم په بازار کې جناب صديقي صاحب ته جناب آشنا صاحب ته تاسې ته سلام الله علیکم یا سلام نو ورسته زه نه غولم چې مستقیما د جناب صديقي صاحب او جناب آشنا صاحب خبرو په ارتباط خبرو په نظر ورکوم مخ په تحلیل وایم د دې خبرو نو په ارتباط د اشتالباڼه تور مرنج داخلي اختلافات پیدا سوي دي دین هيڅ اغون نه کوي چې کولای شي ټول سیاسي احزاب تنظیمونه په پاکستان کې موجود او تر دغنن موجود دي ابراز ابزار سیاسي د نورمال کوندي د طالب تر مې ز اختلاف نو خبره کتر تاریخ ته مراجعه کو زمونه چې جهاد شرو او د حنفي دي مذهب طرفدارو و تنظیم په پا پاکستان کې جورس او د جعفريه تنظیم د دې مذهب طرفدارو نه تنظیم په ایران کې او ها غومره چې دا تنظیمونه خپل ما بین کې جګړه وکړه د خپل سره ووازل روسان دمر ووازل نه نه روسان سره دونه جګړه نه کوي دا یو طبي خبره ده ابزار سیاسی ده د نور سیاست خو د استخبارات منطقي په مکمل کې حکم کوم دا په دې چې ما تاریخ موجود ده د مجاهدینو د وخت جنگي تنظیمونه تا منګه مراجعه وکړو دا یو نقطه بل اساسي خبر په دوس راځو چې آیا دا د دوی دا اختلاف سطحي ده عميق ده څنګه دا کای اختلاف سطحي ده ک عميق ده ک طالب طالب سره جنگ کای ک طالب دایښ سره جنگ کای ک طالب دولت سره جنگ کای بیا زه وتمرو د س نه دا چې مثلا پاکستان ای پی کې ملسي ایران ای پی کې ملسي پنجاب ای پی کې ملسي چیشنا ای پی کې ملسي فقط افغانان و ځل کیږي نو به تر ادا دا چې مونږ د س مسائله په خبري او د س مسائله په دراسه دی چې د دې قوم قد تعقادي یاساتي بودن غو باندې دومره بس مق بس ماکس نو کو د س راځي د لارې هغه سره کوم کو مثلا افغانان ته اوس په هغه حالت شرایط کل څه لازم ده ګوري د اقل بوسیا کانفرنس کې اساسا افغانان حکومت پاکستان ته تن نور څه نه ورکو افغانان حکومت پارلمان ملت مدني ټولنه ټول ویل چې پاکستان ته راغپوري چې د تورېستانو زالي چلته ست دی ځکه تورېستانو مقصد مشخص دی چې شنايا نه را بوند داسه چې کاسف د ټول دنیا ازلیستان کې جمع سي دامه تورېستانه رافتي چې د ستابیر نشي چې یو گروپ ته ز تورېستانو یو بل گروپ ته بارات ورکم په مجموع کې افغانان حکومت پاکستان تویر تر هغه پوري چې د ترستانو زاله په کې د روان کرخي نو غوړاو ته موایکې ز نور مذاکرات کو دا سره نه کینم موږ شاهدی یو چې پنځم کانفرنس د قلب سیا په نومه جرات مو ولسم شير لاله ولسم شير زاتي مکل دري اساسي مسلو باندې حل تفاصله او سول غوري د شپږ وشتهوادونه د افغانان مسلې ته ورور راضي طالب باندې راضي کلم چونغه نو ناګوسی راضي په دې مشکل معمدقیت پیدا شوی ده دی قلب او سیا پ کانفرنس کې فیصله اوسه د انکشاف مسله فیصله اوسه د شپږ شپاک ملکونو شپږ شمول ملکونو ځان سره وکړه بس د خلکو وخت زم د بس نظر دې مقصد د بیرته راوړم هم دی هتا سوال باندې دوهم د مسایل اقتصادي او ترانزيتي درې مسله چې اوسه د توريزم د جلوګری لپاره د توريزم د چا روشټن کی توريز په دغه حالت کې چې فعل نوونسان شمال سمته رسیده لده اوس ال قياس په ورسره مګمل شاهده اوس پرون یا خبر تل شي په انګار کې چې روسي ژبه باندې روسي خزینتاری کوي ګور دړي جالب ځم مو تاسف وکړی ګیرم موږ د یو د ازیل لپاره 83 سره موافق اوسم چیر مثلا د طالبان د خلک صدې اما د روسان بیا سره رو هغه مو باندې کېږي یا مثلا چې شنو په اړه قندوز کې پنجابیانو ولسو یعنی افسران نظامی دي پنجاب په قندوز کې ونیو سو اروضه په د تریزم په مسالې پکړه بیا هم د لوزو مسالې پکړه بیا درې فصلې نور اوسې الی اول دا چې د افغانستان او پاکستان دی حکومتونو ترเมز هماهنګ فعالیت دی روان کړی په ارتباط په شاوخاکی چې بیا هم پاکستان ملامانه پاکستان هیڅ کله موږ سره هماهنګ ملي او هغه نه دی کړل سلوي ختملته موږ کړی پاکستان سره په پردوز د طالبان سره چې د مسله د اختلافات چې اوس په ویدیو کې تاسو یې مشکل خو پاکستان رات ایجاد کړی ده کنه خدا پاکستان دله پوره اوسوی زمدی بونو ورو رازم زبانه چې پاکستان په افشاری کې چې زه نور د طال... د سول مسالته واسته کوم او مذاکرات وک طالبان کینوم افغانان پختونه کې کوم طالب را سره کینې د مل اختر منصور طالب را سره کینې د مل رسول را سره کینې کې د اجر سره کینې هر یو ته تسلیح کای تجلیکه تجز... تجز... تسلیح کای تملکۍ او کورونه په کوټه کې دي ویناو د پښتون په پدا شوین انجینرسبه ول ده چې کله چې تاسو په یوه باندې چې طالبان چې په څو بورخ باندې وشل کېم په د کوم تاسو په یوه باندې پاکستان نه سي کچې ته د پاکستان لاسه ولی بیا پاکستان پر موږ باندې وو شرازما ته 16 راواله طالب را تکینه کچې ته دایښ بل ډله ویچاګم پاکستان ته خپل کېوی دی په افغانستان پز باندې ولی بیا موږ پاکستان سره وکړه کو چې سولې کوو او طالبان به سولې تکینو ولې د لپوراستاسو هم د اورې زمنګ منډه یا زمنګ د افغانانو منډه په پاکستان ته په بل مفهوم ده په پاکستان مننګ اجراییوي ضمانت د تخت او د مقابل کې ګور اوسګوري د امریکای د برانې چارو معاون په دغه جلسات جلسه کې ناستو او اوس وقیاض د ایران برانې چارو وزیر د ناستو د ایران برانې چارو وزیر خپل تشویش سره کوم بیان کړو تاسو ګور هر یو د خپل د هیواد غمخوري وایي اگر احيانن اختلافي موبین طالبای افغانستان زیات شوه برمو تشویش برانگیز است کې ییکی از ګروپ باب دایش یو ځای میشه برا بوش کنه پینونه میکنه هغه خپل غم خوري ام ام دغه سم دغه مثلا عین مساله دی یب لیکي د برانه چاره د وزیر دغه اما منغه افغانان بیا شروع کړل ما خپل د شپږ سال سره ما با بوللي اما, اما, اما ریکارد بیا تا او بیا تا بیتو پاکستان داور متحد مجبور دی یو ضمانت اجرایی افغانستان ته ورکی به ډیر ارتباط چې کوم طالب تاسو سره کیناو یو واقعن سول پروسه ته مومینم دا درېبداد افغانستان العليا منافع ما تاریخ لري کنه دی دغه مسایل کني پاکستان افغانستان دښمن د عراق دازوب طالبانونه وني اوز د طالبانو د دوې دغه ګورم داس تازه خبره وخت طالبان تو په دوړلو تقسیم سو نور پاکستان ته دا مساله دی چې چا عکس په تلویزیون کې خود کی کنه ترغه وخت بل معلومات مرو خو څه دا یو د چادي طالبانو فيديو کليپونه نه ولیدل نه تخبري بيان نه ولیدل دغه مرشون مرشونه چیکو دا نه ولیدل اوس عمل من ګورو دا د پدې مفهوم دا چې اوس پاکستان وايي دغه الف ب دغه ما ترځخته دي سي دل کې ز خپل سرمایګوزري میکنه دغهسته راځي دغه ډول منحل کو جنگ وو چې خو خيوب سر استل کې د دولت په خلکو تېر کو سوال دا چې تاسو مخکې شروګه چفغانان به ات هڅه وکړي جنگل منځ لاټ یعنی دواره و چې سول اوکړي سوال مته دا چې په دې دیرو دیر شویا تلوېخو کلونو کې دادي افغانانو د دا ام افغانانو خبر چا ورېدلې دا کا غیر نربي کې خزه ਵਿਚار چاته ورغلي وزرې کړې وي شټو پاک پرې ده راځه 16 وکړه خارجي پمګه ده وشړو او جنگ بم لمنځه ويسو او ټول مسلمانان په فارسان کې نه نهونیم فیصد خلک مسلمانان دي بیا هم جنگ ده دې خونه د اردو عسكر ده پلنګي دريشي ده, ده مونسکي الله اکبر کې جنگ کې اخونه بلڅګو الله اکبر کې مونسکي جنگ کې دوړه د افغانانو خبره څوک مانی یا څوک به مانی ما په څار کې تاسو ویلی چې بدبختونه کچيري او سوګد طالب نه ما یې کې یاد دایښ نه دولت د دایښو طالب تر ما یې چې جنگ را طالب طالب تر ما یې چې جګړه د افغانان حکومت طالب تر دا کرول چې موږ تاسو افغانان چوبې سوختیاستو منګو نو بنان د دی عادي خلکو یا د ملت غا تروس چا نه دا ورېدلای د مجاهدینو جګړه په وخت کې هم شایسته زمونږی چې مجاهدین هیڅ دیموکراتیک خلک او انسان حاکمیت سره جګړه او بیا هم د ملت بیچاره د وغونګ منګو تاسې په دې کې خلونه یوست اوس لازم اساسي خبردار ده په دې ته حالت شرایط کې لزم ده زمو زورور زمو د زمو خپلوان زمو شنه زمو خامیچ طالب سره غا طالب غوږم په اخلاص کو چې ورور نور د افغانستان علیا منافیب خو ما نظر نه سي دوی ته باید په سپات رسیدلی وخت چې دایش دا ګروپ پیداسته طالبان درته رسو یع د استخبارات منطقه قانونو چې دوی ماباين کې د هغه خپل اعتراف کيده ملا محمد رسول ډله خو اعتراف کوي چې دوی وادونه ګرم بولی په دې مسأله یقینا حتی ګوتاس ولیدي چې کليب کې ولیدونکو ټول زموږ له اختر منصور هم ویلي چې زموږ اختلاف په دې ستننده چې اول سلام ایوب تلماین نه کیدی او اول سلام وزن او یو پاريكي اشاره لرلو چاګه کسان چې طالبای کرام دي یعنی ځینې کسان بده طالب نه ګڼي چې اختلافات سره بختيار صاحب تاس باور کوي اکثره اشخاص افراد ځکه چې اصل د طالب مفهوم نه پیږي حتی تاس باور کوي مونږ نه نه کوي یعنې په مونږ نه پیږي دا غو بعضی اسيران تل نووسي ودي دا اغه چوب سوخت دیدې جگلې اغه اصلي طالب اغه شعوري طالب په حالت د دوانستانجلس وزي دغاهالت نه ورشي من نه کوم چې نسبیت کړم نور مسایل پاندې باسه کومه دغه دمنې چې طالبان تقریبا د 8 پوینه باندې شوازېدل محرره هویت کلن شکهول چې دوباره د ویراشي حکومت کړیا واخت لا سکړي د افغانان خلک او جهان اورته د جنایتکارانو پسترګو بختيار صاحب با... په خنه غوړم مخکموته څرګ وکړي چې چه... هرڅوک سوك... چې منفي اړخ دی موضوع چیرې او خبرونی وی او خونوتابن من په اور خو هر طرف کشټه دي په هر څا کشټه دي داسې نش ټول به مثبت وي هر هغه څوک چې منفی اورخ چيلي او هر هغه ډلا چې مقابل طرف ته تضعیف خي مشکل خي آرام اصولن ناشونی دي دا دی وا خبر دا دی وا خبر دوه هم تکای درتابه دي مثال په شکل د مو ز فعلان دلته چې تاسو سره په دې استډیو کې مو شریکت کړی دي د افریقاستان د اخلاصون دلاره د شورا په نموندګير غلایم دل موږ رابطه لرو د دوه لور خسر مستقيم رابطه موږ وسللو طالبانو سره مستقيم رابطه کومه دل سره د ټولو سره هر څه چی دي بل هر څه چی دي هرڅوک چغه په مقابل د حکومت کی جنګی موږ رابطه وسللو هم کتبی رابطه وسللو هم د هر لاره نه موږ رابطه اوسه قائم کړې په د ټول خبر هم دي د حکومت خلصه موږ رابطه شته مرکینو کوبندانو خانیم شران جهادي خلق حتی د دوه ژوندۍ به سال په خانای جمهور جناب کرزای مو رابطه ورسلو مو مس موافق دی په کوبندانو مثال صدقې چې طالبان سووي د طالبانو او د ملا اخترمامت منصور دولت سووي د ملا محمد رسول دلا په دوه موضوع باندې په دوه موضوع باندې مهرباني په دوه موضوع باندې سره سم یعنی که یو صلای وکئان صلح و غوری وکئان ارامي و غوری وکئان د دغه ملت غمه و خوري ډیر آسانند مشکل دومره نده لکه خلق چې مشکله کړي خلق وله مشکله کړي البته د شخصي مرافې وب خاطر کی وي البته دغه صلای وضعیت چې مثال خلکو که سیاستینو ټول چې وک پلاست نه خوخه خیری در تخایم سره د اصول ته غوړ اصول بله زما سوال یو خو مو یو کاست ورغلی وو مو یو کاست ورغلی وو غوی چې د موږ د کوچار او مابین کې د هزارګان او مابین کې یو مشکل دی تاسو حل کړئ د موږ رسپې وکړه نه وکړه د کډمو شورا کې موږ ډېرخه موضوعات حل کوو ا موږ ته مراجعه کو دفترونه لورو دفترم په مزار کې شته دی زون په سطحه ولی صاحب عطا نور تایید کړی دی او هغه سره و. هر هرات کې موږ دفتر شته دی جلال آباد کې موږ دفتر شته دی په بامیان کې دفتر لورو په کابل کې مرکزی دفتر شته رابطې مو کایمه کړي ټول سره او ټول کسان مو تقریبا اطمینان مو حاصل کړي حتی دا مقابل طرف له زیاتره کایلي حاصل کړي د کچې په مورد کې د مورده دوه كي چې مو کینو او صلح تلیا را وره شي آرامۍ تلیا را وره شي نو څو پکه نیم څومره وخت کیتا دفتر پرنيسي درته تقریبا دا در در دوه کال کی مې پدوه څو کی چې مو دفتر خلاص کای دي مراجعه مکې دي خلک سره لکه بعضي جهادي مشهورم لیدل دي او موافقه کړي نو سکه دي انځر صاحب مات شای مثال درته کم نور هم سوالي مې دته زیات ټوله موافقه کړي حتی د خالي ورسمه مشر معاوني مو موافقه کړي غوښتنه تسویلي جوړه خل يرد نیک قدم دی بعد د کاروشي اگر که مو پدويڅه کې قربانې هم ورکړي نو خبر ابي دغه نظر ته کاورره چې دا کار چې اوس فعلاً موږ تاسو په دغه رواند کې مثبت ګام اخلو په دغه شکل نه اخستل کی چې دا د یو ملګری خو باندې هغه د دوه بن فخر خو باندې لکه دا محترم چې به سوال خبره وکړه دا د نظر دی دا څنګه و سره دل تقبل نظر باندې دی موافقه او د موغو شورا دغه رسمي داغ رسمی د دا داغ اعلان ده دا هر وقت مک کتنه می کلی خبر کلی دی آبدام کی دی چون چو دست کارو کوی دو ملت غم اخرو لکن چیزی نسبتی ربانی قربانی ملت ورکی از استاد هم دی مثال شکل کلمان الان مثال یو کس راشی به گلان کی بام کی یا دوونه خاطر کی کیلو دو, دو دری دم رای وزن ویارت بم منفجر دبام خیلی دو, دو, یو دو با ملتیان که دروس دا وسره دې تا چې با و وخت تیوري ته پورته کې کی سل کیلو 200 کیلو په کلی باندې خاتوک قرباني چوکړک تاله مبارک کملات ورک تم ملات, ملات ورک نو قرباني ميلاد دې دو ميلاد په خاطر باندې باید محتاط وکې دا ميلاد باید مد نظر و وسو مشکل د افغانانو د همو افغانانو باید په نظر و وسو ته دوه ځله او در سرحد وروه خارجه متوصل الحمدلله متناسب کوو کې یا پای نه مایره شته او کمر باندې نه نه وسو ته د ورځې او خاته زحل ته وتلای موخه د خامسه مرقشې به موخه سره ګور د خلکو مشکل ته شاید خلک د تا ور هسته غولي صرف امنيت غولي چې د امن کې ژوند او کا پام آرامي کې څه دغه څه یو مساسي سوال ده چې دغه مشکل امو خلکو ته چا جوړ کړي ام دغه دوه طرفو جوړ کړي چې تاسو سره په تماس کې اوسه موخه داسې نو شکایت چې هغه طرف خپل نظر تحمل کوو به او مونږ یوه ده طرف خپل تحمل کوو به ملاتا... نظر دغه طرف نظر څه د دوی طرف نظر څه ده یار اړتیا خبر درته وکم بختیار صاحب بل څه د نظرونو ډیر اختلاف شته اختلاف اصلا په څه اختلاف هغه کسانو کې دی چې دو په موبایل کې هم کار کوي دلته هم کار کوي موږ ته خوځایره ځان سپین خایې چې دا غي خو واقعا دا سن دي دا مې درې ته خبر درته وکړ زبیا تو ته حتی دا سم سره در کولای شم چې تو زبیا او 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 عمل نه درمون دي ګورم چې یو دا یو دا غدي یو دا غدي موږ ته دا سوي بیا دا سم موږ ته بوزور که حتی د بلغه شورا کې غوسه بده جریان کې ما موږ ته یو څه فقط کې بل څه وکړو مو دی وېځه تا یانې مو داسه کرایشو داسه کرایشو چې دا فاصله مو وایې کې به دوه رجدي کړو دا وټان دوه لاند کوڅه تاسو فکر وکې چې دا خو به خله کړکټ شو خو چې کوم پری دی اغان پری دینه وروره دا څه کوښله دا وادونه چې نه پری دینه نه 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 هې وادونه خو یو رنګوري بله یوادو ته خو کوم ته ما وکړوړه لکه پراده یو بوتم جران دی چې پراده یو بوتم جران دی نه یګدو پراده یو بوتس تر لاند دی کېدی دا په حقیقت کې زول غوتې ا <مانا> هغه چې وی وین خیال <مانا> استو محال استو جنون هغه خبر دا خیال محال است د لوان لوان توپ د چا سې کړو نو هدف دا شی دی وروره راته چې ملاته د ملات په جوابون دی وغایي ملاته د ملات په جوابون دی وغایي ملات بعد مخته کو ملات بعد مد نظر ونی سو عام خلک بوات ونی سو ولست بعد ټول شېد ولست بعد نظر وښتل شي تاسو فکر کئ دا څواله سکوله کيده موجوده سردارګوم اوره کده په مخ خو په سرخې حس د تجربه معلوماته شي ناخروزه دې ټولاته واخزه ده دا څو لاته تاسو په نظر باندې واحد الاتی دا غدي واحد الاتی دا غدي چې داسې کسان په دوه طرفو کشته چې البته د شخصي منافع په خطر کې ده شاينه وایي کني وینورڅه دا ګوره کملي ورده دا کملي پولیستي په نظر باندې وخت دی لکه تاسو چې مخکې ورول کچې منظم کوو دا سم کو اوه طرف تروش اوه طرف تروش واقعا خمو جوړیدین دی په کې خمو سلورون دیپ کی واقعي خلق کی دی خفغانون دی دم سلام حقیقت دی دغه واقع نه دی د معلومات ستاندی درسه محترمه تاسو به جریون کوي د معلومات مو احتشاده ده هم هم أغاد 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 دا چې مثال د خبرې دلته پیونونه مو بل نامه تعبیری هغه هغه به خبر وي کینی دا سند بل خبره به دغه زوی کده نفله ها زازه داس به ما رسې چې مو تاسو وظیفه راځه د دوملات په انده رحم وکړه د دوملات په خاطر یو کار وکړه لكنه مو شو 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 رجو لاكلي الحمد لله او تر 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 ډیره حدا پوره لله الحمد موفقده خالق سم موفق دي او ان شاء الله لعزي چې نجدي په تصویر وي ديږه شو را مخي اهداف پرون تر روزي خير او د پډاګه شي بیا هر سيره چې وي چې د خپل وخت او سلام هک لازم بحث په دې باندې چې دا شوره وو کوټواني چې طالبان او د افغانستان حکومت تر مزه خبرونه برابر کړی ان شاء الله كامل اطمینان درکوم اتوسېدلېار ډاکټر افغان ملاته ده شویل شه چې موډ شو را ديارې inşallah el aziz muhp پو پورا باور یقین موندلې شو چې مو دو دا وطن مو کمال شي ان شاء الله او موافقه درته دا وطن د حکومت او مخالفین ترمن ان شاء الله د طالبان ترمن د طالبانو خپله خدي طالبان ما طرح دي نور مخالفین دا طالبان د دوه ډلو ترمن دا وطن کومه د اختلافاته څخه د طالبانو ترمن هم هم کمیدون کای دی د طالبانو ترمن د اختلافات خصوص لکه اوس پیدا شو کانا نیوی تقریبا د مګوست نیوی په جریون کې لوي کانا ده دا چې د طالبانو ترمن او د حکومت ترمن دا وطن کمی د اتمان درته کمال شي منه نه کوم اختلاف آشنا سب چیزی را که انجینیر بیشتر پیشتر اشاره کردن کی بار تعهد گرفته شده از پاکستان پاکستان صادقانه عمل میکنه و طالبایی که زیر نفوذش است اونها را مجبور میسازه که به پروسه صلح حاضر شوند فکر میکنید که واقعا پاکستان این فشارها را بپذیره و جامعه جهانی واقعا فشار وارد کنه بالای پاکستان من کوتاه این پاسخ میدم ولی گفتگو دارم با آقای پاکستان اگر صادقانه با دولت افغانستان کار سیاسی بکنه در محور یک نگاه مشترک نگاه معطوف به ثبات نگاه معطوف به آرامش و امنیت در هر دو سوی مرز بر هر دو مردم و بر هر دو دولت آره پاکستان دسترسی های هم داره میتونه مؤثر واقع شد و حداقل میزان کشت و کشتار پایین بیاید میزان حمایت و بل. تمویل و تجهیز یک مقدار کمتر شود تضعیف شود این این روی روند ناگزیر طالب ها بیشتر تضعیف میشه و به میزان طالب ها تضعیف شود به هم میزان متوصل میشن به گفتگوهای صلح اما بحثی است که طالب ها با چه حلقه صلح میکنه چه کسی میتونه از طالب نمایندگی کنه از طالب به روایت که او بالاخره در افغانستان بر سرنوشت مردم افغانستان بدل میشه به جنایت بدل میشه به کشتار بدل میشه به وحشت یک دفتر یک پروسه خیمه شب بازی آقای کرده یک مدت پیش میبره منجر میشه به دفتر قطر میبینیم چه موسیقی از درونش میبره یک روند دیگه آغاز میشه بعد میبینیم یک تاجر میبره آمده چند میلیون دلار خود میگیره میره مشکل ما من گفتم یک بخش مشکل ما با پاکستان به جای خودش هست و بسیار بحث‌های سخت سیاسی و استراتژیک است که ما این شهامت را داشته باشیم با پاکستان باید تصمیم بگیریم در یک جاهای در رویکرد بله. آقای غنی با پاکستان ما موافق موافقم که بالاخره ما انتخاب کنیم که با پاکستان به عنوان دوستان استراتژیک در همسایگی هم قرار داریم یا به عنوان دشمنان همیشگی این ای باید واضح باشد اما چگونگی روی کرد به صلح برمیگرده بخش عظیمش به ابعاد داخلی ما در افغانستان صلح یک روند همشمول و فراگیر نیست که او بدل شده باشد به همون ملی که همیشه آقای غنی ازش یاد میکنه اجماع ملی که آقای اتمر ازش یاد میکنه و این چند سال از این اجماع صحبت میشه سول در از سال که صلح شروع شد بعد از 2006 به طرف جرگه سول که رقم خورد ما هنوز یک پالیسی و استراتژی تدوین شده در قبال صلح نداریم پارلمان افغانستان جامعه مدنی افغانستان احزاب سیاسی افغانستان و جریان های سیاسی که تأثیر گذار هست جامعه اکادمیک و دانشگاهی افغانستان همه مردم افغانستان بی ربط است در گفتگوهای سول یک حلقه کوچک سیاسی خب، بازی میکنه یک با این مشکل که در گذشتان بود شما به او اشاره کردین که نا یا یک زبان مشترک به خاطر صلح در داخل نظام یا حکومت افغانستان وجود نداشت و اکنون هم گفته که وجود نداره از طرف دیگه طالبان گفته میشد که یک رهبر یا یک ادرس مشخص داشتن اگر طالبان به چند دسته تقسیم شون اختلاف داشته باشن فکر نمیکنید که از دو طرف اختلافات دشوارتر خواهد ساخت رسیدن به صلح ما باور ما هست که مشکل ما طالب نیست مشکل ما چگونگی سیاست کردن در افغانستان است مردم افغانستان پیش از آن که قربانی طالب باشد قربانی سیاست های اشتباه هست که بر مردم افغانستان خلاف خواست مردم افغانستان تحمیل میشه از سوی حکومت یا جامعه جهانی؟ از سوی رهبران سیاسی افغانستان در درون و بعد این رهبران سیاسی افغانستان هست که جهان را مجبور میکنه و با جهان به گونی سیاست میکنه که بالاخره او به با نفع با مردم شما افغانستان مشکل خلق اول مردم افغانستان، خود حکومت افغانستان، مشکل دومشان طالب. مشکل مردم افغانستان مشکل سرنوشت مردم افغانستان بازی های اشتباه و غیر قابل دفاع رهبران سیاسی است سیاست ورزی در افغانستان به گونه مدیریت میشه که دو طالب بدل پدیده به نام طالب بدل میشه به یک کارت بازی سیاسی خیلی ساده اپ شما پروسه انتخابات رو دیدین طالب در یک قسمت افغانستان انگشت برید در قسمت دیگه افغانستان امنیت کارخانه های تقلب را آمد طالب آمد تدوین کرد فراهم کرد بیرون از این صلح تا زمانه که یک روند برخواسته از درون مردم افغانستان که دو دیدگاه جامعه مدنی افغانستان سهیم باشد و حضور جامعه مدنی افغانستان یک حضور سمبولیک نباشد احزاب سیاسی افغانستان خب، پارلمان افغانستان و تا زمانی که یک اجماع سیاسی سیب کار از خدا کنه که از بیت باشه حالا ما صلح می صلح اگر جامعه لا. مدنی میاره این صلح اگر شورا میاره این صلح اگر انجینر صاحب میاره با من چه دارم؟ ما چه تفاوت ما صلح میخوایم میکنه صلح حدود و صغور دارد نه نه اون سلح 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 دارد. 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 اول ما مثلا با جنگ نه خب اجازه ما پاسخ بله. بدم همین روندی که از 2006 شروع شده تا 2015 که ما زندگی میکنیم در کجا ده با مردم افغانستان هماهنگ بوده که ما بگیم اما قسمت به دلیل هماهنگی با مردم خب پاسخ اما... مشکل مشکل بلد. پروسه صلح مشکل انحصار است روند صلح مثل روند دموکراسی سازی مثل روند نهاد نشدن دموکراسی مثل روند دولت بلد. سازی و ملت سازی یک پروسه انحصار شده به دست افراد و اشخاصی است که بازی تیمی بشکر. میکنه به هیچ قوم به هیچ مردم و به هیچ سمتم، هم اینا تعهد و باور ندارن سلامت باشه. پروژه تجارت های خود را پیش میبره یک مقطع تجارت جنگ در افغانستان رونق پیدا می‌کنه. اینا میه باش بازی می‌کنه. یک مرحله دیگه تجارت سول و جنگ گردش با تجارت به بعضی سیاسیون تبدیل شده در افغانستان متاسفانه در 14 سال گذشته همین وضعیت تجارت ادامه داشته اینجاست مخکی یوی موضوع تاسو اشاره وکړه یادونه وکړه چې دازل یعنی سمهیزه کچو په نړیواله کچا باندې اجماع را منس شوې د افغانان حکومت هم لدې اجماع خبرې کی اساسي سوال دا دی چې بلخونه د میلیار مانو رسپان نن د روسیې د تاسو رسپان په حوالہ باندې لیکلې دي چې دوه جګپوړي امنیتي مقمات په دې باندې تورن کړي دي چې دایښ دله تقیقه یې ام ولست الیکوپټر کې دایښ دله یو ځینې بلځته انتقال او دوی د اكمالات انتقال او د روسیې مقمات له خلنې ده خبره کړده که چیرته موضوع دا ډول وی چې په سیمه کې روسیا د باورمندي ولري چې دایشت افغانستان په حکومت کې د ځینو کسان خلونه یې مای کی فکر نه کوي چې روسیا به هیڅکله به نه غوړي طالبان له جګړې نه لاس واخلي ځکه چې روسیا به فکر کوي چې طالب خو اسلحه د دایشت مقابل کې جناب بختیار صاحب تاسو ډیر خو موضوع موضوع ته اشاره وکړ ډیر تحلیلومې واست خبرینه د افغانستان جنگ یا جګړه متأسفانه د دې خبرې په اساس په مؤسساتو ډیر اوږدسو دروګه دا پدېسوچه غوریت د دنیا کې فیلان داسېسته ما حکم دی یو او اوپن سیستم دی یو کلوز سیستم د روسیا د تاسو یا د روسيه د یوټ سیستم هغه کلوز سیستم ده هرشي دروازه شاته ده بسته ده او بسته حالاتو کې شخص تصمیم نيسي هیڅ کله د لیست تصمیم نینورکي بارعکس اوپن سیستم چې دا مثلا د دموکراسي ودو نه د چاغ من جمله افغانستان پکې ده د دې دی سیستم کې یو شخص تصمیم نيسي نولای مسولیتونه عمومی یو ټیم په غوړه اخلي تاسو ویلئ چې دوه کسان هم نیتي مثلا جګپور مقاومت په دې مسله کې لاس نی نه روسی حکومت قرار دی اغه اتهلومات چې دوی د منځ نه بیرون تره نه کړي ایران هیوا ته یو قوي مقدار پیسې ورکړي د دی دل دی په اړه چې طالبان حمایت وکړي د دوی ش مقابل کې د دل لپاره چې د غوای غلبې لري خلا د دل لپاره خپلغه مساله باندې نور دنیا ته کی بل ماکوس وړي د نظر د دنیاوالو باکوس وړي افغانستان مقامت باندې دوی ګو داتور لګي دا تول لاګول ګوېد افغان بیا تکرار کوم د افغانستان سیستم اوپن سیستم ده ټول مسایل لوخونه دي د اسناد وباسي د ریوال ټولنه ته چې په دغه تاریخ کې په دغه الکوپټر کې دغه شای شو اوس د ټکنالوژي چې ام ولا سلکوپټر کې دا په دې معنی نه ده چې دغه اسناد لري چې هغه الکوپټر باندې پیږي کومه نه و ده تاسو وګورئ ز دا مسله خپل غننه وایم ټول لیدونکې شایدي تاسو هم ممکن شاید و صحیح زمانی چې روسی توغه الوتکه طالبان او د افغانستان د طالبان مخالفینو او د وخت امارت اسلامي کې مهمات انتقال او هغه تیاری جیکس او تیاری په قندار کې كوس کړ په موبایل کې د مهماتو آیا روسیا چې زما په واد په څنګه د سوریه کې هوا عملیات کوي سیدغه ایمابډام الیکوپټر نشي کوزولای خپل هوا ته چته باندې کوزوالې سيميډي اورته اما دی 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 دو... دا فکر نه کوم حقیقت دلته صرف د نړۍ و او تاسو موري دي په دې ورسپانګه کې چې دوی غواخم کړي چې دا کار مو کوي او اندېښن هم دي نه چې و یو بل څنګه دا داخله شوی د دا افغانستان خلک ا یو دا دنښتې موجودي اوس درایت لازم ته کار د مثلا درایت په دیل په هغه دی دا څې یو ګره یو موضوع نه باندی ان کار نو که هیڅ افغان ان کار نو که طالبان تاریخ چول ولې تاسو زمونې چې طالبان د تخاکیم سو ډېر باتر رقم وضعیت ادمه دلوده باتر رقم وضعیت په دې معنا وشک چې لري د طالبان نوې قدرت نه اونې د تنظیم جنگي په دې اندازې کېد چې اوس په تا قوت خار کې اورنګ یو لوغ روغ دیوال بنوي لیدل <سؤال> دی نه هیڅ څنګه کار نشکاله اما دا چې ورس ته بیا څه مشکلات پیدا سړ طول تامل مده اما فعلی شرایط <تشفشون> دفتشون... با... دا شوي شونه بيځایي په قوي تفتیشونو دا شوي شونه وجود لري هغه مس امنيتي مسولين چې امنيتي مسولين په زون شرقي چې قرار لري خصوصا د سلو روادو ولایتو کې کدوې ار اخ خپل <سؤال> قوتونه مهنګ نېکي یا غسه چمدهوس مثلا جناب شیرزاد صاحب هم نظم قوي قماندان جناب متیولای صافي بلغمون کې قوي قماندان دمدو قماندانونو غونډې دې کولنن او تاسو شارک کوو په شخص باندې کېږي خپل <سؤال> شیرزاد پرنګل <سؤال> اجازه راکې ټیملري وسوالې نه ول وسوالې نه دی پاک شوی تر څو پوري ټیملري شیرزاد په لوڼت کې تاسو په پختہ کوم دی ول چې موږ په شنواري عملیات پاتور رسید د دایښ په ضد باندې موافقانه ځوكونه مې وسل تاسو دې شاهد په توګه باندې ا ما لږ څه ده په چين کې د دایښ په اړه سوال خبري مو وريده ولږ غوري یو تازه خبر چې ممکن تاسو د سرویس خبري کوم د اوس شپک به جو کې نشرسوي هغه معلومات چې په چين کې اوس او پښینوار کې اوسو خوريجان اونې اوسو خوريجان هغه نه منزور نه ده د اته داده چې دایښ دلیل منزه نه دی تلل غوري دایښ لمه دلیل ما سوال هغه هغه ترسي داله چې د ورځي په مليارد مليون ډالر 1 مليارد ډالر واعده نفټ نه لري دا غل مې زولل زمو ته پرچین کې دی کیږي هغه اجازه یو مسله د انجنیر سبا کړه ځواب راکړه چون وخت خپرونې پوره دي مزین کسان پرنګرار کې یا قومي مشانه دغه دوی دوی غواخ چې دوی خلک لري چې حکومت توجه وکړي نه ګاهار ته نو که دې شي ني برخي سقوط وکړي د دایښ په لاس باندې زنده خنټوم را پزای غواړم چې نه تنه چې مثلا حکومت او جو باید وکړي حکومت هغه خلک با ته نو زوي اما مسلقه چې په هغه کې خصوصا رهبري دي هغه ولات چې قوي دي په ځای پری دي ولات چې ضعیف ده مثلا وازی وای اکثره دوستان په <applause> میزوک ما تاسو تلویزیون هغه ورسوه وريده نګرار کې ملکی حکومتداری قوي نه ده عمو د احمان کې قویدم دا درته پټ مینال وایم ننګرهار کې ق... نظامی حکومتداری ډیر قویده په توګه مثال د ش... شیرزاد کمانډانت په خت اول کې خپل روانده متیولاسا فیب خت اول کې خپل روانده دغه باید تقویصی دغه موضوع تقیاسی دغه باید تشویقسی په هغه یو مسله بل اجازه اجازه راکې د چن وخت پرې اجازه راکې د دخلکو تشويش په زیاده صرف د حکومت مکلفیت د جهاد په اساس اساسي قانون د مواد په اساس نه تنه خو مثال کوه اطراف بشاز به توثاتی ملت توثاتی موتا توثاتی دغه مکلفیت په اساس مرکزی حکومت د دې دغه برنامه ملون غوا کوم چې د موجوده خوونی چې وضعیت مخ په ده یو مسله ده د ځیني کسان نمونه میاد کړی یو مطالعه دی وې سالې کني کوس از بهارش پیدا ده چې کوم ادارې کوم شخص قوی ده د وضعیت روخانه کی څوره زیرسته سټاکټور په خپل اداره کې قوی ډیر من کوم څخه تشکر من کوم تاسو نه په باس کې کوم کوم مدان تاسو ولیدونکو نه من کوم چې ترديد موضوع غلطی او کړو په بیان